که ځان دې راته معرفي کړي. که په خیر راغلی خیر راغلاست درته وایو ټولو ته خیر راغلاست وایو الحمدلله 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 السلام علیکم ستړی مسی خیر تر راغلی ستړی مسی خیر راغلی الحمدلله الحمدلله خیر راسی ستړی مسی ستړی مسی کیاس السلام علیکم ستړی مسی خیر راغلی الحمدلله خیر اغلاس درته وایو السلام علیکم ورحمۃ اللہ بخیر راغلی ټول ستړی مسی الحمدلله بخیر سر راغلی خیر راغلی الحمدلله څنګه هیڅ مشکل نسته تاسو ته هیڅ مشکل نسته هیڅ مشکل نسته ښه بخیر سر راغلی زموږ ورونه یې السلام علیکم ستړی مسی بخیر راغلی کماندان صاحب خیر راغلی ستړی مسی ستړی مسی خیر سر راغلی خیر راغلی ټول ستړی مسی الحمدلله ته خیر خیر سر راغلی شکر صاحب خیر راغلی الحمدلله زحت زیات کسان دی السلام علیکم ستړی مسی خیر راغلی خیر راغلی السلام علیکم خوش آمدید نیک مبارک دیتا امین امین تاسو ته مبارک تاسو ته خدای نیک مبارک انشاء الله افغانستان کې بلدیست اسلامي نظام راولي خدای دې د سوامن یو اسلامي نظام راولي بالکل د قران او د بیرغ لاندې چې موږ د ټول ملت په کې تاسو په آی خیر سه د ټول ملت په کې يهود نصارى د متصل وطن نه وځي ان شاء الله خدای ته په بربادي کې چې امين خیر راغلي خوشاله خوش آمدین خوش آمدین خوش آمدین خوش آمدین ماشاءالله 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 السلام علیکم